دننا تقریبا سل کالا مخ کے کلا چه ده برطانی حکومتو پا دنیا بانده آغای دیر مضبوطو دغه بنی اسرائیل راولا گی دل او ده برطانی حکومت سرا راز بازه و ساته من بتاو سرا مالی امدادو کو تاسو من لزای را کئی نو آغای والا پا فلسطین کی اجازت ورک چکا تاسو خپل ریاست قائموی زمان اجازت دیم 1917 کې د نن تقریبا سل کال مخکې د راولګي د پخپلې او ریاست قائم کو د يهودو په فلسطین کې چاغه د اوس اسرائیل وای اول عام خبر او کړه یا ایها الناس او خلکو اوس خاص کړه بنی اسرائیل یا بنی اسرائیل لگا جرگا کی سڑے عام خبر او کی او پوشی چی عام خلق نمنی یا خلاف کئی نو بیای او قوم خاص کی چی کبل سوک منی او کنا نوا بختانو تاسو خوما نئی کنا سیدانو تاسو خوما نئی نو یا قوم خاص کی دغس بنی اسرائیل خاص کرل او بنی اسرائیل ول خاص کړل زکه دای کی ډیر انبیاء علیه السلام راغلیو او ډیر کتابونه صحیفه بدای کی راغلی وي نو زکه دای خاص کړ دای اولو تاریخ او بدای اوتار چڑاو عروج او زوال ډیر راغلیو زکه بنی اسرائیل دا بنیادی طور خود اول نا دا ابراهیم علیہ السلام دا اولاد نرا روانو ابراهیم علیہ السلام دو بی بیانے وی بی بیانے خواست قد فوراوم وا چدکم نمادیانو و دا دو یو حاجرا او دویم سارا نو حضرت حاجرا و سارا نو دا حاجرے حضرت حاجرے نا اسماعیل علیہ السلامو او ده هر سارینا اسحاق علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام مشرو اسحاق علیہ السلام کشرو حضرت ابراہیم علیہ السلام تا اللہ حکم وک چارت حاجرا او د دې زی اسماعیل علیہ السلام دا بوزا او په مکہ کې پریدا ابراهیم علیہ السلام د فلسطین را روان شو دا خزاو بچی راوست لاغی پا مکم و عظمہ کی پریخودل سورہ ابراهیم کی ویمنگا تفصیل کو حضرت اسحاق علیہ السلام او دا اغم مور حضرت سارا اغد ابراهیم علیہ السلام سراوا او دای پا فلسطین کیو ابراهیم علیہ السلام کو پیدا په عراق کې وو او د عراق نه بیا هجرت کړو فلسطین ته او بلارګي دا ودونه کړو په هجرت پټیم کې نو فلسطین کې بیا آبادو اسحاق علیہ السلام له الله زیه ورګ یاقوب علیہ السلام شداغنو مو یاقوب او په عبرانی جبا کې داغه لقب اسرائیل اسرا په عبرانی جبا کې وای بندا تا ایل وای الله تا یعنی د الله بندا یعقوب علی السلام اغلا الله دول زامن ورکل داغه کشره زیو حضرت یوسف علی السلام نور مشرانو یوسف علیہ السلام باندې پلار ډیر مینو رونو آغاز ملک روک کوئی تے غرزو قافلہ رالا غیزان سرواغستا و مصر تے بوتا پا مصر کی آغا غلامی پرالا چیل پراغے خو اللہ غلا یو مقام ورک پا یولو اے اوہدہ باندے آغا قائم شو آغا سورہ یوسف کے بیامنگوائیو یوسف علیہ السلام اغا خپل رونا داغی بچی اغا زان سرابوتل
مصر ته راوختل او مصر کې آباد کړل. په مصر کې فرعونیان چې ګله یوسف علی السلام وفات شو فرعونیان راولګیدل او دا چون کې راغلیا قوم مصر ته راغلیو نو هغه غلامان کړل دا وی سره ظلمونه او زیاتی شروع کړل. دا وخت ریده دغه سي په دا ټیم کې الله حضرت ایوب علیه السلام بنی اسرائیلو کې راولېګ نور انبیا راولېګل خدای فرعون مصر وخت راغې د ولید ابن مصعب ابن ریان نو الله حضرت موسی علیه السلام راولېګ موسی علیه السلام او هارون علیه السلام دواړه رونو او دغه وخت کې د فرعون سلطنت او ظلمونه او غي داغي خلاف आवाज اوچت کا د الله د توحید چوي والی کله چې بار احمر باندې پورې کېدل فرعون غرق شو قوم کمزور شو او موسی علیه السلام او هارون علیه السلام او بنی اسرائیل بیا فلسطین ترالل بیا فلسطین کې آباد شو. فلسطین کې دای وو الله دای باندې انعامات او احسانات وق وق سره کول انبیاء را لېګل کتابونه صحیفه را لېګلې تر دې پورې چې حضرت داوود علیه السلام دور راغې. حضرت داوود علیه السلام بادشاہ او فلسطین کې او دا غزی سلیمان علیہ السلام اللہ بادشاہم که نبیوم و پلاریم نبی بادشاہو سلیمان علیہ السلام تقریباً 900 کالا دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نمخ کی راغل دے 900 سال مخ کی حضرت سلیمان علیہ السلام راغل دے اغلا اللہ دا سے بادشاہی ورکڑا چه پیریان تابدارو، انسانان تابدارو، مارغان تابدارو او د بنی اسرائیلو یو دور شروع شو پاغی نعمتونا پاغی احسانونا او الله پی نعمتونا و احسانونا کول. سلیمان علیہ السلام چه کل وفات شو نداغین بعد دغه قوم راولا گید لس ڈالے لس فرقے پاغئی کے اغئی بغاوتوں کو او دغا لسو فرقو زان لا پا شمالی فلسطین کے حکومت جوڑ کر او تس نسو آپا لالال او ددائی نے بغاوتوں کو دا وقت رید دغا سے او نعمتون اللہ با پی کول کلب پی عذابون راوستل پدې دور کې الله حضرت عیسی علیه السلام راولې کو. عیسی علیه السلام د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم 1500 او یا کال تقریبا مخکې الله راولې کو. چې عیسی علیه السلام راولې کو دغه مستری اغلی و ډیر مشویو دې هتا ورسه د عیسی علیه السلام د مرګ بندوبست شروع کو. د خدای د نبی انکار یو کو. نو قران وای و مکروا و مکر الله والله خیر الماکرین. دیم تدبیر کو د قتل عیسی علیہ السلام ما تدبیر وکړ د دې تبا کولو د دې تاسناس کولو د دې ذلیلا کولو والله خیر الماکرین الله غره تدبیر کون کې دی. د عیسی علیہ السلام د درې ډیر شو کالو الله اوچت کړ دینا او دینه بچو په دغه وخت کې تقریبا 1500 و ډیر شاله مخ کې د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نا تقریبا 1500 و ډیر شاله مخ کې الله په دې بنی اسرائیل باندې د بابل او د نینوا بادشاہان مسلط کړل. ای په حمله شروع کړی او دای سره داسې عمل وکړي چې څوک قتل کړو څوک غلامان کړو څوک تختیدل او سم تاس نس کړل ویوال ویوجل غلامان کړل او در په در کړل څوک یو په لاو تختیدل څوک بل په لا
سرال الخیبر کی آباد شو سوگ بلزای آباد شو سوگ مدینی ترال ددغین آباد اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عربو کی راولی گا نو دی پزای ددی چی دی نبی علیہ السلام مرگر تیائی کردی وا نو نبی علیہ السلام سر چلول شروع که داغ خلاف شروع که داغ سر بے معاہدام کولا ماتولا بے ام زان بے تابدار امی سابو او چه مقب منتن دشمنی بے ام کولا اخیری کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او صحابہ کرام ورسردا سے عمل اکڑی چه نبی علیہ السلام ورطبڑیری ناس تو یو یو بے راستا ولالول بے او نبی علیہ السلام ورطا قتل کورون اروانول سو کو تختیدل سو کی قتل گل او تس نسو او یو خواه بلخواه اوز غلول را اوز غلول دننا تقریبا سل کالا مخ کے کلا چه ده برطانی حکومتو پا دنیا بانده او غی دیر مضبوطو دغه بنی اسرائیل راو لگیدل او ده برطانی حکومت سرا راز بازه و ساته من بتاو سرا مالی امدادو کو تاسو من لزای را کئی نو آغای والا پا فلسطین کی اجازت ورگ چکا تاسو خپل ریاست قائموی زمان اجازت دیم 1917 کې د نن تقریبا سل کال مخکې د راولګي د پخپلې او ریاست قائم کو د يهودو په فلسطین کې چاغه د اوس اسرائیل وای سلطنت قائم کو او ورو په دنیا کې چې کم ځایونه هغه ځای تراتل او هغه کې جمع کېدل او کوشش کوچ ودونه ډیر وګي بچی ډیر پیدا کړي او نور مسلمانانو ته وی خاندانی منصوبندی دا بچی به زیات نه پیدا کوئی مطلب دا و چې دای کم شي مونږه زیات شو مونږه طاقتور شو چونکه مالی طاقت هغه سره ډیرو هغه مختلف ادارې جوړ کړي او پای کې هی بخپلا کې اتفاق او اتحاد او دنیا د خپل قرض دلان کول شروع کړل IMF او دا ادارې او دنیا د خپل قرض د لاندې راوستل شروع کړل چې مقروض شي نو هغه بیا څه ویلی شي او خپل سلطنت هغه په خلکو منل شروع کړل نو په هغه وخت کې د هغه سلطنت هغه برطانیې ومانه هغه امریکې ومانه تسلیم یې کړ هغه روس ومانه نور ملکونو چا ومانه چا انکار وکړ یو پای کې پاکستانو چه پخپل پاسپورٹ کی دا اغی نم امنا لکلے او اغی منی امنا تسلیمی امنا پاکستان زکا دشمن دے او عربی ملکونا اغی پا یو بلواچول دے دے مجبورہ گئی چه اغی اسرائیل تسلیم کی او اسرائیل امنی چه دا یا حکومت یا دغشتے او اغی ارام دی او اخپل زور اغا پا مختلف طریقو کله د وسلې په زور کله د دولت په زور کله د کرونی په زور او هغه لا بیا هغه مختلفه طریقې جوړای دا بنی اسرائیل یو ناکار قوم چې سونه کال مخکې ناکار او نن هم ناکار دي او الله وی دا ستاسو دوستان نشي کېدی ستاسو مرګري دوستان نشي کېدی کسو ته تما کوي هغه تما به بیزای دا اغی صفاتون رالی او منگا تے خی کم صفات چی اغا قرآن زگر گڑی اغا ننم پکی دی کم روانی او فسادات چی اغای کول اغا ننم کئی خو چونکہ انبیاء پکی دیر راغلیو او پدائی کی صحیفی او کتابون دیر راغلیو اللہ را لی گلیو نو پدی حیثیت معزز و بادشاہان پکی دیر تیر شویو نو پدې حیثیت اغه خاص کا یا بنی اسرائیل